السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. دا ہجرت او ہجرت وای چې ما سره لاړ چې مونږ وی گاډې غسته وی غټ گاډې ما غسته دې مونږ سره لاړ شه غو ګوره. ہجرت کم ځای کې دې گاډې سره وخت یې ها صحیح خبر هو صحیح ها دا دا وای دا سره وخت سلام کا سلام سلام کا ټول مرګرو سلام قربان ستاسو نه وای قربان قربان بوګر قربان ها موټر موټر کوم ځای کې باندې تاسو دا کلاشه دې موټر دې غستې دې دا وره دا وړې تنګې یو دا اوس کجا سره دا پیسې پیسې برابر الکه وایي ګره خوځي بیا ہجرت وی وی راشه زدر تا موټر خیمه وی موټر موټر کجا دا ہجرت ما ته خپل موټر خی یو زور سر روان راځه جواز دے موٹر خجاس اوہو ہوا دا ہوا دا رازر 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 دے مونگ تخیق پل موٹر خا اوہو دا اوہو دا پالا کا ڈیل گھٹ موٹر دے دا ہجرت ڈیل گھٹ موٹر ہے گستے دے یار تراش تراش راش راش اوہو دا موٹر دے دا ہجرت اگست دے دا ہجرت موٹر دے ہاں دا دے ماشاءاللہ لک دا سم موٹر دے دا موٹر دے ہاں دا فورنر دے فورنر فورنر آفرین ہجرت ہجرت سلام موٹر موٹر بچا دے استو موٹر موٹر کلی کلی نشتا موٹر دا وګوره هجرت چې دی کنه موټر اغسته دی خوشحاله دی دا چې دی فورنر اغسته دی ډېر زبردست راشي تاسو کتلی شئ دا هجرت موټر اغسته دی د ده پلار اغسته دی خو دا دی هجرت خوشحاله دی وایي زمونږ موټر دی غټ موټر یې اغسته دی دا تاسو لیدلی شئ دا دی او موټر باره کې موټر څنګه سبزی سبزی گل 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 کم جائے گی داؤ سلام سلام کو سبزی سبز گرے مبارکی کی سب خوراک مراد مبارکی مبارکی نشتا او جسے دا او دای چی است الله الله دا سے شی دا او او ماشاءاللہ دا ام دے ها دا ام دے دا دا موٹر موٹر دے ماشاء اللہ فورنر دے فورنر فورنر ہاں خوراک موٹر خوراک